کال چرغوره دا خیره سره پارٹی ډن ان شاء الله او سو کې نه دی راغلی هغه له پاتہ سو پیغام کوي هغه له پاتہ سو دی هغه نه موږ نو ته داولې کې وېزان نه خپل موبایل کې ډاونلوډ چې تاسو دې بي جي اس پی ار ته تاسو وای موږ دا وایو چې لګا سم نه اړي بس کوټ دې روانه ده ډېر روانه ده ډېر روانه ده بند کې سمر سمر دا پکې راو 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 دې پکې دا دې دا سنلو پوله دې غي پېری او دې دا ګنده ګنده راغلې دې ګنده مار کې ټګنده راغلې دې ما ته وګوره دې راځي راو دې له مونږ سره وګوره